دا خبري شروع کوم مونږ چرته یو خود دا پیریان نه منم په پیګه پسړو چرته پیریان نه راځي تاسو کې پسړو چرته پیریان لیدلې دی وای کړ خو چې کله نا کله چې راځي غری شای ښه غری شاوی خو پسړو خود کې پ پ پ پسړو خود کې پسړو خود باندې پیریان راځي دا والا خاون چرته کېله راوندی دا والا خاون چرته تنګی ته وته ویلې ویل کنه ظالم جیا ټولې پیسې دی او خوړی دا د تماکوانو دا د دا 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 گنو ټولې پیسې موږ له خو چرته کباب ما باپ راوړه کنه نو دا سب سب شخولې راغلی زی او راضی او چرته کور ته کباب رونه په خزه په ځان پیریان راولی بیګه یو بابا له بیز غلې او بل بابا له بیز غلې او بل پیر صاحب له بیز غلې پیریان شتا خو چې کم د شریعت پیریان ویخه د خوځو د پیریان اکثر د مانی خوخه چرا چې خوخی دا خو خپل کار یو خوځي د خدای په قدرت باندې پدې تعویذونو کې اختر راغلی خواخی سره جګړه انګور سره جګړه ما چرته سړی نه دی لیدلی چې ما ته ویلی وي چې مال چرته پدې خپل خدای دا خو راته ډیر وی چې په پردې خځې راله تعویذو کا غواري ښه دا راته ډیر وی خدا مینه دی اورېدلې چې سړی راشي ولاته وی چې په خپل خځې راله تعویذو کا چې دا را سره سم شي مړه دا دا میرواله سپیړه وطنیغه کو یو څو سپیړي وه چې دا تا نه پاسي تعویذ څه ضرورت او ستاسو دا زنانه نه دي تاسو خفه کېږي ما په خاوندانو باندې او په سخر باندې او په خواښې باندې د خواښې تعویذ څه لکوي ما له یو راغلی ووي تعویذ راوله که ما ولې وي په خواښې مې تعویذ وکړه چې الله پاکې په دې هفته کې تختې تخکته کي اگر نور دل برابر ہو خیر دے خا نو مخا پکے گا مقصد دار چدا خزی اکثر پدی خوراپاتوں کے مبتلا تھی کلی مزیدار خیست دم دل اللہ را لے گلے رے بھائی چا پسے مگر دا امیر حمزہ استاد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس دادان خیست دم نے چستا پکور کے بد نظر کار نے چلی دادان خیست دم نے چستا پکور کے بال حمد للہ د تعویز د کوډمار د جوګمار د هر چا دی پتا باندې لاس خلاصي خو ما ته خو پته ده چې په کال کې قرآن شریف نه رالی کنه او دم راته پته راغلې ده.